سلامونه تاسو ټول محترم او راغلو مېلمنو ته، کتونکو ته او کاتبانو ته، خدای دې وکړي روغ او جوړي. وروره د مور ښه خبر وکړه، وای د دوی په د مونږ په عشر او په زکات دغه غټ جنگ نه کېږي. دا مونږ ته معلومات په دې پښې شاته څوک ده هغه یې ورکوي. خو بیا هم زه دا وایم چې زکات او خیرات او عشر دې خپل حقدار ته ورسیږي. الله وایي اول په خپل خپلوانو کې دسې څوک غریب غوتې ورکړه، که هغه نه وي بیا دې په همسایهګانو چار چاپیر کې دې وګوره غوتې ورکړه، که هلته هم څوک نه وي بیا نو لږ پسې ووځه بیا دې بل کلي پوښتنه ته ورکړه. دې سړي ته یې مه ورکوه چې هغه د تا د مرګ سبب پې ګرځي. ولې هغه سړي ته یې ورکوې چې هغه راځي د تا پل او پلچک پې ورانوي؟ له دې نه خو دا خو لکه مندر کې سې خټې وکړې که نه، مندر کې خو سې خټې وکړې، چیټي به ځان په عذاب کې، ثواب دې نسته او ازار دې لایي به خدا که نه بوي. نو له دې نه بهتره خبره دا ده، د مال نظره زه خو خپل زه خو دومره پیسې هم نه لرم چې زه زکات ورکوم، خو دا سرسایه ملي اردو ته په څه رقم ورکوم هغه طریقه باندې پټې ورکوم. ورځمه بس په چوکۍ کې چې هر څو کسان وي، څو کسان وي پوښتنه تر وکړم، ولا موږ خو پنځه کسان وو، دلته مې روپۍ پیدا کړې دا در واخلي. هغه یې واخلي وسته ورکم، عسکر یا اخلیم نه اکثره وای کو بل کالم راته له کوچا دا څنګه تی پیدا کې مونږ نه پیدا کو مال نور پویس یا تی په خپل. نو خبره دا شاید د لایق دی بو کومک او دی امداد دغه خلک دی، د خیرات په نیت مور کوي، د دې په نیت مور کوي چې دا دوی دی چې مونږ په آرام خوب کوو، دا دوی دي چې مونږ یې دنیا ته پېژندلي یو، دا دوی دي چې مونږ یې له دنیا سره وصل کړي یو. که دوی نه وي د مونږ د آرام و زندګي او خوب دغه به نه وي. دغه خلک دي اصلي هیروګان د افغانستان، همدغه دي د مال نظره. نو که چېرته ورکوي خیرات غریب نه دي، نه چاته سوال کوي شکر الحمدلله ناغه دي، خو ورکول دغو خلکو ته پکار ده. که دی په سنګر کې مې د اختر ورځه مې شاته پامیل ته بیې ولېږي، خپلو خپلوان ته بیې ولېږي، د مال نظره چې که کوم سړی ورکوي دغو خلکو ته دې ورکي چې تقویه سي، که نور نه یا شاته تر پاتې بچیان خو یې په خېټه ماړوي که نه، نسې سبا دی شهیدي او وروره وروسته د بچیانو غمخور څوک نه وي. نو د ما که منی افغانانو ملا صاحب ته بیخي مه ورکوئ، ملا صاحب باندې خیرات نه کیږي، دا کوپر ده. ملا صاحب مونځ خرڅوي، ملا صاحب تا پیغمبر صلی الله علیه وسلم لیدلی وي یا کومه صحابي دې لیدلی وي چې زه جمع در کومه وروره ما ته به مړۍ راکوئ، ما ته به هغه در راکوئ، دا پیسې راکوئ، سرسایه راکوئ؟ نه، ملا صاحب د خدای قرآن خرڅوي، داسې بزنس یې راخیستی، د جمع در کوم یا به روپۍ راکوې، تراویه در کوم که نه پیسې به راکوې. وروره دا پنځه وخته مونځ ته په کور کې هم کوې او ته په جومات کې هم کوې، نو پیسې د څه شي اخلي؟ نو په ملا صاحب بیخي نه کیږي، زه دې پې کافر سم چې ملا صاحب ته یوه روپۍ هم ور نه کوي. دا غم د افغانستان ته د ملا صاحب له کونې جوړ دی. ملا صاحب تر اوسه وساته، ومنازه او قدر هم ورکړه چې حجرې ته راسي، وروره جومات ته راسي، له ټولو بر دی ناست. ملا صاحب اوس پرتوګ ویستلی ده. تاسو به دا وایئ چې دې کې ښه او بد ملا شته، وروره ښه او بد نشته کې، هغه سي هغه ولې خوله نه خلاصوي؟ هغه ولې د حق خبره نه کوي؟ اچا سي کړې هغه وزن چې وزنې خو شهید شوې، مرې خو هسې مرې، ښه او بد نشته. ملا ته یوه روپۍ هم ورنه کوي، ملا له سره د سړي زوی ده نه. ملا هغه ملا چې حق وایي هغه پسې بالکل ودرېږي، او چې څوک یې نه وایي چې هغه بزبزب یې نه د طالب طرف کوي نه د حکومت
وایم بالکل سی ور پی ور نک کومنس کای ور او خپلم کای کور کیم کای کما تاپ سی ما ته را کای مون ته مون بم در پسیو کو کنا افغانان و دمر تکل سی وی دی ولان خپل زمونه ته دغال پو بی خپل مور خو دای سی اذان په خو کې خا بانا در ته پیدا کړه دا ملا صاحب کو نو نو خو کې به دی اذان چا کو نیک کوم اذان په خو کې ارنګ کو مې تاڅ کار ها وازنګ وکاو ازنګ کې کړي سبا کونی سبا کونه ورکی ازنګ کې کړي ورور پڅونه خوره پاوی دا ټول کونی ان کړي ورکی دغه ملایانو د زمونه په وګو کې خپل ازانونه وکي دغه د خدای په کار کې کړ دي دغه په دې روزه مبارک کې دغه قتلونه ته وګوره دا چوپ خلو ناس دا څوک یو دغه ملایکه دا ماو تاسو مزه کړي دا ماو تاسو پیسې ورکړي دا ماو تاسو ورور سخات ورکړي دا ماو تاسو زکات ورکړي ټول عمر سوسیال خوري د سوسیال خور زوی چې وړکای چړنی په کاسه راخستی وروره د خدای وکاو خدای وبخي وزې پر اوړې تر ملا چې سپینګرې سي ان زمونه دې مونږ په سوسیال ماړس دغه ملایان دې سړی زمون کي دغه ملایان ته وای ته حق وای جکسي دې لاس پکرو کې په دې جمعې پورس خطبو کې په دې ټولو کې وای چې دا جنگ حرام ده دغه ته زمون ملګي ولې نه وای د زکات تقریر کې کای د حج تقریر کې کای د عشر تقریر کې کای وروره او د سخات تقریر کې کای وروره او د سرسایه تقریر کې کای ولې دا غټ غم ولې نه کې زاړي چې دا روزانه مسلمانان قتل کیږي دغه ولې نه وای دا هر کلی هر جمعات نه دغه یو ورځ ویل چې وروره دغه جنگ حرام ده دغه ته بچیان ملګي دغه مرګ مردار ده دغه چې قتل کیږي دا قاتلان دي دا وطن خپل جوړیږي دا غم دې ملالو کور جوړ ده یو روپۍ ورنه کوي نه سرسایه ورکوي نه پیسې ورکوي او نه تنخواه ورکوي که مونځ کوي ودې کي کنه که د مال پاره کوي بېخي دې نه کوي ملالو سره دې سړي زوی نه ده ښه بانه دې راته پیدا کړی غوږ کې دې اذان کو مې کوه وروره اذان د تا به څه اذان ولاکه اذان دې سړي وروره دې له تلیفون نه یې ورته نیسمه د قاري سید صدقت علي خان اذان یې په غوږ کې ورکوم ها په ټلیفون کې ورنه اذان راړو مده بچی په غوږ کې کومه تاسو کا د دنیا کوله غټ کاری هغه د مصر او کاری ورته راول ام ورنه په ټلیفون کې ورنه و اذان په غوږ کې کوم دې تاب کې څومره دا ملایان دې سړی زمون نه دي یو روپۍ حق نه کېږي سواره کوي چې څوک یې ورکوي هغه به مسلمان نه کو ورکوي ملي اردو ملي عسکرو ته ورکوي دما دا خبرې دي پکتیاوال صاحب راغلی هغه ته وخت ورکوي مننه جانان ارمان صاحب یو نړۍ مننه کوم پکتیاوال صاحب تاسو ته سلامونه مهرباني وکړئ مایک مو خلاص کړئ مننه یارانو زه هم په خپل وار سره ټولو دوستانو ته سلامونه یم الله دې وکړي ټول شروع هو جوړي او جانان صاحب خو څه شی پریم نه شول قربان موسم څه شی پریم نه شول وس خو ماشاءالله په میډیا باندې ځوانان ستاسو ځکه موږ دلته په وطن کې دومره انټرنیټ هم کار نه کوي لیکن دا دل تاسو موضوع ډیره خاص و په دې خاطر باندې زه راغلم سټوډیو ته ګوري یارانو ما په دغو سترګو باندې لیدلی دي چې په سعودي کې په دوبۍ کې په قطر کې او حتی په یورپ کې پاکستان خو د طالب د مور میړه ده هغلته خو په عام جماعتو کې دغه چندې په جاره باندې کیږي لیکن په دغو نورو هیوادو کې بیا په پټه کې دغه ژراور کفار راځي تشپی اړی راړی وروره منافقت شروع کړی ډېرې ډېرې پیسې د افغانانو ورته اچوي هر هغه شخص چې طالب ته د طالب سره یوه روپۍ مرسته وکړه لا یې زر روپۍ مرسته وکړه د ده دا یوه روپۍ که چېرته په یو مین کې طالب وکاروي لا دې د زر روپۍ لا یو مین لا یو کارتوس دای په دې د افغانانو په قتل کې ورسره شریک ده په دې مین باندې که هر څوک وختل کوي پل والو زاو کوي دا وطن ړنګ که مین خو عید دغه دې اخباره مرمۍ خو عید دغه دې اخباره نور طالب دلته کوم وزیر دفاع ته خو نه پی اخلي خو دغه افغانان پی وزني نو تاسو په لوی لاس باندې ام خدای غلطوي ام ځان غلطوي ام د خدای مجرمانی ام د خپل ځان مجرمانی او هم د دې خاورې د دې کونډې د یتیم مجرمانی په خپلو پیسو باندې تاسو د طالب سره په جرم کې ځان شریک کوي
دا خبریم دو کال درې کال مخکیم په دې میډیا باندې کړی دی نونه مماغه خبره ده کڅوک لچا سره مرسته کوي دلته په افغانستان کې ډیر د سی خیریه بنسټی دي سیورور اره ورځی د ثبوت سره د کونډي دی یتیم ویډیوګان درته اچي لږه سره مرسته وکي لکه مخکې چې دغه جانان ماما درته وویلی چې کومې خبرې درته وکړې دا اور چې رابل ده دا موږ و تاسې په خپلو پیسو ځان ته په خپله بل کړی د دې ملا خو ملش نسته که یې ملش وایي د ده خوله په سوال روږدی ده لکه مخکې چې دې کوچي دلته درته وویلي په هغه ساده پښتو کې درته ایمه چې یو سړی دې تا په وظیفو رالوی شي چې وړکۍ یم د تا ورته ولاړې شي وظیفه راوباسه چې زڼی شیم کاله یې په تا ده خوراک یې په تا ده بیا چې دی مردګاو زڼی شي بیا تا د تا مرګ یې ځان ته روا کړی ټول عمر به یې د تا خوړلی وي ټول عمر به یې د تا چې کلی وي د تا په کندو به دی رالوی شوی د تا په سترخان به رالوی شوی چې رالوی شي چې د پزلو آډر ورته راشي ته به یې سبا رانیولی وزنې به دي نو که څوک زکات ورکوي که خیرات ورکوي په دې وطن کې کونډې وي یتیمان دي یغو سره یې وکوي هر شی په ثبوت په میډیا نن سبا خو هغه وخت نه ده خیریه بنسټ یې دي طالب سره چې څوک مرسته کوي هغه د افغانانو له دشمن سره مرسته کوي د هغه سړي او د طالب د یوې روپۍ فرق نشته ډېره مننه یارانو د ټولو افغان مبارزینو نه نړۍ مننه چې بېماشه عسکر دي د دې وطن د اخبار هره شپه راځي افغانانو تاسې ته لګیایي او په تاسې کې بیا یو نیم بې موره بې پلاره راجګ شي دلته د خورو د مور کنځاوي ورته کوي دا ټول خلک بېماشه عسکر دي او صرف د دې وطن غم اخیستی دي دا د غم ټغر غواړي چې نور یې له دې افغانانو له کوره ټول کړي کشپه ولرې یارانو ډېره مننه ډېره مننه پکتیاوال صاحب یو نړۍ مننه کوم ستا د راتګ نه هم خدای مو هر کله راوله الله تعالی دې توفیق درکړي و تاسو ته چې هلته په وطن کې و هیوادوالو ته یو مظهر د خدمت وګرځېږي جانان ارمان صاحب زه دغه ویډیو پلی کوم اخر دی یو د loro che sanno che la mattina di lì di padisturgo padisturgo io mi da mufti azam muhammad farid sahib karamat padisturgo di lì salur che sanno nur di pare che nawab nawab ka kha de watawi pa masjid ne wabi ke usida ma da karamat padisturgo di lì afghane د رسول الله صلی الله علیه وسلم د قبر مبارک خواته یو داسې ګوټ غونې دی داسې چې تاویږي هغې ته مونږ په خپل اصطلاح کې مجمع الاقطاب ویو د قطبانو مجمع د دنیا د بوډاګان پکې نه ناستي بزرګان خلک چې عمرې له لاړ شوې ګوره هغې کې یو افغاني و نواب کاکا به ورته مونږ وی ولي الله او سعودي کې چې اوسې نو ځان سره به یا بطاقه ساتي یا ځان سره پاسپورټ ساتي یا به اقامه ساتي د ده نه اقامه وه او نه پاسپورټ خو بس پیسې بي لله به ګرځېد را ګرځېد ناست و یو ځل لاشور ته راغله ما ورته کتل لکه دې بهم داسې ناست و نواب بابا ما ورته داسې کتل چورته راغله ده ته به دا لاس داسې ور واچو داسې به یې نیوه څنګه به چې دا لاس نیونه د دې شورتیو د دې پولیسو والا دا لاس په داسې راتاو شو داسې به راتاو شو داسې به راتاو بیا چې به لاس نیو بیا به د دې پولیسو والا دا لاس دا سونیان چې کله ډېر دي اتنګ چې نو وي خلې بلې څه شي خلې صحیح ده ورته اول خو بس کوي روان چې خلې خلې ولې په پخت تو خو یو دا قودری گا کانا خو تو کیو خو یادی روکی اگر نو مخی پکواری دا چاپلار وو دی سوی خلی والی دی نواب کا کالا زیگا وزل ورا لما ما تری دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا قبر مبارک سحالات تی ما انٹرنیٹ دو بان بان کی دی مجھے خواشی خالی مونگا خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا قبر مبارک دا ذات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
معشقانو ما تبي ما تبي باچا صاحب باچا صاحب تاسو خبري کې ما نه ما ته بیان وکړه دا الله نبی پیغمبر صلی الله علیه وسلم در خبر مبارک سه حالات و یو عظیم شان برزخی تخت لگی دلی دی حضور صلی الله علیه وسلم دا برزخ دا حیات مناسب قریب الى حیات دنیا بلکه حیات دنیا مناسب ناس را غلی دی او دا دنیا دا طول مخلوقات رازی نو نو یار رو رو یو سیلاب را روانی نو بچیان او سرداران نو آبان او کرنیلان او جرنیلان او دا طول صلاة و سلامتی چه السلام و السلام علیکا یا رسول الله الصلاة و السلام علیکا خود اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جواب ورکی زکر جواب دا حدیث و نثابت تے خستر کی مبارکی نوچ چتی چاته هم نو چتی په دنیا کې دو قومونه دي چې هغه ویراش د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم او خاندي سترګې مبارکې چتی کی او خاندي او د سلام جواب ورکی ما وته وی نواب بابا وایو څوک دې مونږ یې سره چې مونږ پکې وزو وی یو د یا دا پاکستان پختانی دی یا دا افغانستان پختانی دی دا پاکستان پختانو دا افغانستان پختون چې کله نظر مبارک جانان ارمان صاحب خیلون تا روزه و داشان ضرورت نشته نو مون زمشته نو مون خورو را دوم را بختاور خلق است و بس رو را نه در مون تا خویسم ضرورت نشته نو منن ملګرو دا خو ډیر وخت مخکې هم موږ اورېدلی وو چې دی وایي فقط دغه دوه قومونه به جهاد کوي ته ورځ د قیامت دا خو د افغانانو غولولو دپاره یو پروژه ده دا سړی دا د بالیوډ فلم مې کتلی کوم یو ښه دا د بالیوډ فلمو شوقي ده دا خو ګوره حاضر ورته وایمه مدینه منوره کې ما څوارلس کاله تېر کړي دا دروغ وي ته وایي ښه اول خو دا دروغ وي هغه جنت الباقی ورته وي په جنت الباقی دې د دنیا زاړه دالته راغلي اول خو په دا زیاده ته چې سي دلته هیڅوک پرېږدي نه اجازه نشته چې سي ټول به په دا لین باندې سي بیا اجازه نشته بغیر د منځه وخت نه مه وایه چې هلته څوک پاتې شي کښېني ځینې کسان چې په جنرال باقیه کې دوه رکاته مونځ کوي هغه هلته نه ده چې زاړه مالته ټیکوي کښېنه پرېږدي نه هر سړی چې دوه رکاته مونځ کوي چې دا دروغ وي بیا د دا خبرې ما هم اورېدلي وایي چې افغاني او یو مکمل غوایې خوړله او څه شي دا ټول دروغ وي دومره یو خبیث انسان ده دا ملا د دوی ټول ګوره اول وایي بتا کب یا به وړکه چې پاسپورټ نه دی سره ته سعودي ته څنګه تللی شي که دغه قاضیه د سعودي حکومت په پولیسو کې په قاضیه دې ماته راجستر راوښودله چې داسې یو افغان راغلی و یا به دا ټول افغانستان کې یو چا ویلی چې ووالا بې ویزې یو افغانی تللی و او سعودي کې ناست و پاسپورټ هم نه و سره دا څه ډرتې ولي دا خلک تک شنه خره دي دا د ویکټوریا بچیان دي ګورې دا سټوري جوړول کې د انګریزان ډېر مخ وو افغان صاحب هیله کوم مهرباني جانان ارمان صاحب دا محمد طاهر ته وخت ورکو بیا لایف هم بندوو لایف ته ځه خبر دې شاید سوال ورو ورو خیر ده دا یو څو ملایان دي یو څو وخت مخکې خوبونه زیات شوي چا به قائد اعظم په خوب لیده چا به وروره علامه اقبال په خوب لیده بله ورځ د علامه اقبال زوی راغی خو دوی ویلی هلته علامه اقبال خوب لیدلی و چې پاکستان جوړېږي به جوړېږي علامه اقبال زوی راغی وایي د ما پلار بیخي دا خوب نه دی لیدلی چا سې ویلي دروغې ویلي ملا صاحب بیا غلی شو بیا یو بیا اوس دا د هغه ملا صاحب د چکرو خبرې دي هغه وایي زه له څورته له مسکو نه داګستان ته تلم او بس څار ټیم روان شوم مازدیګر ورسېدو و سړی دوه درې ساعته د تیارې لار ده نو ته پوچېش کې تللی سړی ورته حیران
بیا ویل داګستان نه مې حرکت وکړ یوکرین ته تلم وسړه ته اول دا پاسپورټ راوخه تا ته دا ویزې چا درک ته مسکو ته څخه لاړې دا ګاډریان اوس د ایرا منډې دا پین نه دي دا ګاډریان څه اوس راوتی دي یو چا ناری کې احمدداري غونته نه ده توجه شا چیغه کړي املا داسې خبرې کوي د پیغمبر ممبر کې باید داسې سړی ناست دي عالم خو د معاشرې سترګې کنه خلک و ښځې او پیغلې او زړې په کورو کې اوري دوی په ممبر ناست دي دوی څو څه وایي دا پلانۍ هغه د سوات ملا صاحب ته وایي وایي دا خنزیر ملا ده دا دغه ملایان دي داسې ملایان دي دا اوس بل رقم یې چارج کړي دي دا اوس اتې دغه دا اوس پوره هغه د باو بلی فلم یې کتلی ده ښه د هندوستان اتایمل والا نه دي بس هغه کیسه په پښتو کې داسې کوی چې موږ نه دلیدلی هغه په پښتو کې درته ترجمه کوي درته وایي چې داسې راغی لاسونه یې تاو و پلانۍ شوی پستان کوي خدای دې ځان ته غرکه ګاډري تبا برباد شي او دا سرکوزي ورته ناست او چې احسان ملا ده د سوات ملا احسان نومېږي څه نومېږي ډېر یو بهترین امام دی موږ ورته احترام لرو سواتی ملا د زنده آباد وي د هغه پر لاخر ته خبرې کوي هغه ته کنزا کوي نهایه د پیغمبر په ممبر باندې د سړي ته کېناستل پکار دي ابل شي کوي چې والا زما جب کې لزر روپۍ دي او موږ سره خو لزر روپۍ هم د ملا جب کې او یوې ښځې را باندې دعوه کړې او چې ما ته داسې او موږ ته خدای داسې ښځې را کړې دي وروره د ښځې صفات دي په ممبر څه شته کوې ولې په دې مقتدیانو غې څه شته خلکو ورته متوجه کوې کوم پیغمبر د خپلې ښځې اسوابي د خپلې ښځې صفات کړی چې داسې ښایسته ده او دومره یې څڼې دي دا ملایان دي دې ته موږ ناست یو په دې پسې موږ لمونځ کوو په دې پسې موږ وروره تراوی کوو تر څو چې دا ملت ته دغه ملایان جواب کړي نه وي دا خو خواهشات نفسانو په سر اخیستې دي د حیز بحث به کوي وروره د زنا بحث به کوي وروره و سړی ته امام یې که ته هرا منډۍ چوکیدار یې څه شي یې ته دغسې خلکو دا وطن او دا ملت پښتانه جاهل قوم ده چې څه شي ورته په عربي کې کنځام وکړي وروره هغه وایي سبحان الله.